سلامونه لندن کې مو د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت هر کلی کوو د خبرونه کې پر لرغونو آثار او د نامنیو اغیز بلوچستان کې د زرګونو کلونو یو پخوانی ښار ته ورزو چې قبایلی جګړو ویجاړ کړی او افغان چارواکو بیا اورو چې افغانستان کې د ساتنې لپاره څه کوي. سوریه کې د اوربان شونه دی د آرامۍ هیلې په داسې حال کې په ټیټېدو دي چې ملګرو ملتونو د جګړې پای ته رسولو هڅه کې خپل ځانګړی استازی دمشق ته استولی. جګړې، بې باوري، ناوړه اقتصادي حالت او ګڼې نورې ستونزې افغانستان کې د عصبي ناروغیو لاملونه ډېر خو د درملنې ځایونه یې لږ دي. او خپرونه کې پر دې سربیره د سړې جګړې له ټاپو یو ځانګړی رپورټ چې سویډن یې د خپلې ګاونډۍ روسیې پوځي فعالیتونو پر سر د زیاتېدونکو اندېښنو له امله بیا په وسلو سنبالوي. او یو وخت چې د ساتیرۍ تر ټولو مشهور ډول و اوس د نندارچیانو ورجلبولو کې له ستونزو سره مخامخ دی. خپرونه کې له هنده د دغه هیواد سرکس مخ پر ځوړ صنعت په اړه هم رپورټ لرو. جوړ تازه نړۍ دا وخت خپرونه کې ستاسې نظرونه، خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې لرو، نو هیله ده تر پایه سره مل اوسئ. پاکستانی چارواکي او ځایي خلک وایي چې په بلوچستان کې یو لرغونی کلی د نامنیو او قبایلي جګړو له امله ویجاړ شوی دی. مهرګړ د کوټې په جنوب کې و چې وایي څو زره کاله پخوا آباد شوی و. د پاکستاني چارواکو په وینا دو ځایي قبیلو له یو بله د غچ اخیستو په نیت دا ځای ویجاړ کړی دی. نامنیو، قاچاق او نورو دلایلو د ډیورین کرښې دواړو غاړو ته لرغوني ځایونه او آثار زیانمن کړي دي. پر افغان غاړې لږ وروسته راځو، خو لومړی دا رپورټ له بلوچستان. مهرګړ د نړۍ یو لرغونی ښار. دا ښار له نن نه اووه زره کاله وړاندې د هغه مهال تر ټولو ګڼ وګړیز او لوی ښار بلل کېده او شاوخوا شل زره کسان پکې اوسېدل. مهرګړ د پاکستان د بلوچستان ایالت ښار دی. هلته اوس د لرغونو آثارو د خوندیتابه فعالان د پاکستان پر حکومت نیوکه کوي چې د نه پام له امله یې دغه لرغونی ښار د له منځه تلو په حال کې دی. د اباسین د درې تمدن چې موږ ورته اصلا د مدنیت سرچینه هم ویلی شو له دغه ځای پیل شوی. مهرګړ یوازې د خپل وخت تر ټولو لوی ښار نه و، بلکې په نړۍ کې لومړی ځل د مالوچو کښت، د غاښونو لومړی عملیات او د بوتانو د جوړونې پیل هم له دې ځایه شوی و. تر څلوېښتو کلونو له فرانسې د لرغونپوهانو ډلې مهرګړ کې په کار بوختې وې او په دې موده کې له دغو کنډوالو زرګونه لرغوني آثار وویستل. خو اوس د مهرګړ په ګډون د مهنجودړو او هړپا لرغوني سیمې په بلوچستان کې د وروستۍ نامنۍ ښکار شوي او د له منځه تلو په حال کې دي. دلته په کار بوختو بهرنیو ډلو هم د امنیتي اندېښنو له کبله دغه سیمه پرېښي. بلډوزر چلائے ایون یہاں تک کہ وہاں پہ مائنز بچا کر اس زمین کو بلاسٹ کیا گیا. دی بلډوزرونو او ان دی مائنونو په مرسته ټوله سیمه ویجاړه کړي. اوس ور شی وګورئ، یوازې تش میدان به درخکار شي، هیڅوک پکې نشته. د قبایلی خلکو ترمنځ د کړکیچ او د حکومت د ناپامۍ له امله دغه لرغونی سیمه ډیره اغیزمنه شوې. د مهرګړ یوازې لس سلنه سیمه پلټل شوې او ګڼ شمېر لرغوني او قیمتي آثار ترې راایستل شوي، خو هغه هم خوندي نه دي. هغه ولسونه چې د خپل لرغوني پرون ساتنه نشي کولی، ښایي راتلونکی سبا یې هم تیاروي. دا او په بلوچستان کې د لرغونو آثارو حال، خو په ګاونډي افغانستان کې بیا چارواکي وایي هلته هم له دوی سره شاوخوا دولس سوه داسې لرغوني ځایونه دي چې دوی ورسره ثبت کړي دي. نامنیو د دغو ځایونو ساتنه او پالنه ګرانه کړې ده. په کابل کې اولیا اطرافي د اطلاعاتو او کلتور وزارت له مرستیال زردشت شمس پوښتلی چې د لرغونو آثارو او ځایونو پر وړاندې څومره خطرونه شته. دا خطرات بالکل شته دی. د همدغه خطراتو او ګواښونو د لاسه خو زموږ ډېر تاریخي ساحې، زموږ ډېر تاریخي آثار موږ د لاسه ورکړي، لوټل شوي دي او فعلا هم زموږ تاریخي آبادات د ګواښ لاندې دي. په دغه شکل کې چې موږ هلته هغه لازمه لاسرسی نه لرو یا د هغې په ترمیم باندې که قدم پورته کوو نو یو څه ستونزه شته دی. د مثال په توګه بعض ولایتو کې چې پ
تیرو کلونو رئیس چې من غوښتل چې هغه تاریخي ابدات بیا ورغو، نو امنیت یو ستونزه وه، ټوله ستونزه نه وه، یو ستونزه وه، ځکه چې من د افغانستان په سطح نږدې 1200 تاریخي ابدات ثبت او رجستر لرو چې دغه اسناد سازي شوی ده. نو د 1200 تاریخي ابداتو ساتنه، دغه څخه مراقبت یو ستونزمن کار دی. نو هغه ننګونی چې تاسو یاد کړی د هغه په وړاندې د تاریخي آثارو د خوندي ساتلو لپاره څه باید وسی؟ ها، امنیت خو داسې یو دغه دی چې زمونږ د امنیتي قواو او عمومي د وطن وضعیت حتی د منطقې د اوضاع پورې مربوط دی. هیله من یو چې خدای دې په راتلونکي کې د مملکت امنیتي اوضاع ښه کړي. خو زمونږ چې کوم اوس فعلاً مسؤلیت دی، امنیت به خپل کار کوي. د اطلاعات فرهنګ وزارت مسؤلیت دی چې د دغه تاریخي ساحو څخه ساتنه وکړي، د تاریخي ابداتو هم ساتنه وکړي او هم په بیا رغونې لاس پورې کړي. په دې برخه کې هر کال موږ یو مقدار بودیجه وړاندیز کوو او سږ کال هم یو برخه منل شوې ده، موږ ته په اختیار کې راکړل شوې ده چې د هغې د طریقه موږ یو تعداد تاریخي ابدات، یعنې که اوسط د ته ویم د 1200 خواوشا پورې موږ تاریخي ابدات په خپل دولتي انکشافي بودیجې څخه ترمیمو. د دې ترڅنګ د تاریخي ابداتو ریاست، د باستان شناسۍ ریاست، نور فرهنګي برخې چې دي هغه د خارجي ډونرانو او د مرستندوی په کومک باندې هم یو تعداد تاریخي ابدې بیا رغې. څو نمونې لرو، د باغ بابر، د تیمورشاهي، د اختیار الدین قلعه، دغسې د جام مینار کې بعضې وخت چې کار پیښ شي په بامیانو کې د یونیسکو په مرسته بیا نړیوال کومکونه راجلبیږي. نو یو څو ابدې هر کال د هغې نړیوالو مرستندویو په مرسته هم ترمیمیږي. د افغانستان د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال زردشت شمس وو. پر همدې موضوع تاسو هم پر فیسبوک بی بی سی پښتو فیسبوک نظرونه لیکلي دي او څو یې را اخلم. سید رحیم مندوزی له خوست وایي چې عامه پوهاوی ښوونځیو کې په دې تړاو مضمون او سرغړونکو ته سزا پکار ده. باسط عظیمی بیا لیکي چې لرغوني آثار باید خوندي کړو چې راتلونکي نسلونه ترې خوند واخلي. او خالد صحاک بیا لیکي چې د نړۍ ستونزې د بارودو کارخانو جوړې دي، هغه دې ورکه شي، هر څه به سم شي. اوس هم د نړۍ له لارو بر اصول نور خبرونه. د افغانستان په ننګرهار کې چارواکي وایي د تیرو دوو اونیو په عملیاتو کې شاوخوا 40 کسان وژلي چې د داعش غړي وو. افغان پوځي چارواکي وایي یوازې تیره شپه د چین په ولسوالۍ کې د داعش 25 وسلوال وژل شوي دي. ساینسپوهانو د سرطان ناروغۍ داسې شونې درملنې ستاینه کړې چې د بدلون پړاو بلل شوی چې ترڅ کې د بدن خوندیتابه خپل سیستم ته د دې روزنه ورکړي چې پر خبیثو یا ناوړه حجرو برید وکړي. څېړونکي وایي لومړی کلینیکي ازموینو کمسارې پایلې ورکړې دي. د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی د سوریې په پلازمینه دمشق کې دی، هڅه کوي چې د سولې خبرې اترې بیا پیل کړي چې له مهالوېش سره سم راتلونکي اونۍ باید پیل شي وشي. د منځګړتیا له دې هڅو سره سره اوس سوریه کې د آرامۍ هیلې په چټکۍ په ملاوي کېدو دي. دا د یو جنګي جنایت په توګه پیژندل کیږي. دا هغه شیبه ده چې د دوشنبه په ورځ د ښځو او ماشومانو لپاره د یوې مرستندوی ټولنې روغتون بمبار شو. اوس خالی او ویجاړ دی. په نورو ځایونو کې هم دوه ښوونځي او روغتونونه بمبار شوي. تر 500 پورې کسان پکې وژل شول. ځینې هغه کډوال ول چې دلته یې پناه راوړې وه. تیره اونۍ نړیوالو ځواکونو موافقه وکړه چې سوریه کې به د اوربند لپاره کار وکړي. نن د سوریه لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي په دمشق کې وویل چې ټول ښکېلې خواوې باید خپله برخه وکړي. په دې اړه مو خبرې وکړې چې ټولو کلابندو سیمو ته د بشري مرستو رسیدنه له خنډ سره مخ نه وي، یوازې د حکومت نه بلکې د مخالفو ډلو او داعش له لورې هم. خطول دا نه غنی چې دا کار به دومره اسانه وي. یعنی حتی الان یقولون يريدون لدوی اورو چې غواړي په یو ونی کې اوربان ټینګي. خنو څوک د دې ورتیا لري چې په یو ونی کې دا ټول کارونه وکي؟ هي څوک من سيتحدث مع الارهابيين في حال منظمه ارهابيه رفضت کتره غری ډلې د اوربان لمنلو انکار وکي، نو څوک به ورسره خبري وکړي؟ څوک به مسؤولو بولی؟
دې هر څپړه پر روسیې اچول کیږي. هغه تور چې دوی په زغرده ردوي. روسیا د مخالفانو په سیمو سختې بمباری کوي او هڅه کوي چې دا سیمې بیرته بشار الاسد ته وګټي. په مسکو کې بیا د سوریې استازی د هر څه لپاره امریکا ګرمه بولي، خو یوه خبره روښانه ده، له سیاسي موافقو سره سره بیا هم بمباری روانې دي، چې ورسره سوریه کې د یو موقتی اوربند ټینګول هم یوه ناشونې چاره بریښي. بیرته سیمې ته ورستنیږو. په افغانستان کې د نږدې څلور لسیزو جګړو اقتصادي ستونزو او پر راتلونکي بې باوریو عصبي ناروغۍ ډېرې کړې دي. دا خبره د دغه هیواد په شمال کې د عصبي ناروغیو د یوازیني روغتون مشر د بی بی سي نړۍ دا وخت خپرونې ته وکړه. د ریپورت کې ګورو. له زړه تنګۍ فکر کوي چې مري، پلار یې له چا سره د کوژدې ورته ویلي، خو دې خبرې د رواني ناروغیو پر کټ پرېستي. ډاکټر یې کورنۍ ته د ښه کېدو ډاډ ورکوي. د افغانستان په شمال کې دا یوازینی د رواني تکلیفونو مرکز دی. دلته له بدخشان نه نیولې بیا تر فاریاب هغه کسان چې په رواني تکلیفونو اخته دي درملنې ته راځي. په افغانستان کې دغه ناروغي هله خلک جدي ګڼي چې درد احساس کوي. په دې روغتیایي مرکز کې په عصبي او رواني ناروغیو د اخته او ښځو شمیر د نرانو په پرتله ډیر لیدل کیږي چې له بیلو دردونو کړيږي. مور می ستونزه درلوده. څو کاله وړاندې یې موټر ټکر کړی و، سر یې ښه نه و، نو دلته راغلو. دا یې هم ویرونکي خوبونه ویني، وحشتناکه غږونه اوري، ژاړي او له ځان بېزاره دی. د دې ناروغیو د روغتیایي مرکزونو د کمی له امله ځینې اوږده سفرونه کوي او اردی چې په لیکه کې ودرېږي. تاسو تکلیف لرم بس دا ډېر ودا شپږ میاشتې کېږي دوریم دوا پاریاب منډ کې کوله، هیڅ ګټه نه کوله، اوس به راځم دې منډ کې. دا تکلیف دا څو کاله دا درې څلور کاله مخکې مې سر یو څو کورسو و مڅو، نو اوس دا راپورته شو خو ژونه مې چر کوي، سترګې مې در کوي، ټول بدن بس در کوي. پریشانی، غمګینتیا، یوازیتوب او منفی فکرونه د دې ځوان د ستړیا او بیوسۍ نښې دي. خو د دغو ناروغیو اصلي دلایل یې متخصصین نور ګڼي. افسردګي علت دا دی چې نارامي، ناامني، اوزګار خرابې، بیکاري، فقر، اس چم په غم کې بنې، سبا معلوم نه دی چې سبا څه کېږي، شپې چې ویده کېږي تر سهاره پورې اطمینان نه لري چې مړ کېږم چې ژوندی پاتې کېږم. سبا هم چې د کور نه ځي د باندې معلومه نه ده چې کوم انفجاري راځي، انتحاري راځي، ما وژنې، څنګه کېږم. دا ټول بدبختي ده. د عصبي او رواني ناروغیو دا په شمال کې یوازینی خصوصي مرکز ده، خو چارواکي وایي په دولتي کچه هم د ورته مرکزونو د جوړېدو تابع شته او ورتیاي ډېر لیدل کیږي. امیر بریال، بی بی سي، مزار شریف. د بی بی سي نړۍ دا وخت پروانه کې نور رپورټونه هم لرو، نو لره مزه را سره اوسې بیرته رسنیو. بیا هم ستړي مشه په لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت پروانه ګوري. تر دې مهاله مو د نن د سر خبرونه. بلوچستان کې یو لرغونی ځای د قبایلي جګړو له امله ویجاړ شوی. افغان چارواکو بیا د خبرونه ته ویلي افغانستان کې هم ورته جنگ، قاچاق او مافیا ګواښونه پیښوي. ملګری ملتونه په سوریه کې د سولې د راتلونکي اونۍ د خبرو پیلولو هڅې کړې، خو خپله په جګړه کې بمباری او وژنې لا روانې دي. اوس هم د بالټیک سیمې ته ورځو چې د روسیې پوځي فعالیتونو پکې د ځینو ګاونډیانو اندېښنې پارولې دي. یو له دغو هیوادونو سویډن دی چې دا تېره نږدې موده د روسیې جیټ الوتکو ورننوتلو او هم د اوبتلو لیدلو پېښې د دغه هیواد د پوځي ځواکونو د بیړني غبرګون لامل شوي دي. اوس به د سویډن سرتیری بالټیک سمندر کې یو لرې پراته ټاپو ته ورستنېږي چې د سړې جګړې پر مهال د سویډن پوځ مرکز و. روسیا سویډن ساری جټ الوتکی هوایی حریم ته ننوځي، سټاکهوم ته نږدې یو مشکوک اوپتل ګرځي او له دې هر څه سربیره
اوکراین کې د روسیې کړنې. د لپاره چې د هر څه ته څنګه ځواب وایي، پاوز یو ځل بیا بالتیک سمندر کې یو ګوخه ځای باندې سترګې ټینګې کړي دي. ګوتلند ته خرغلاست، د سړې جګړې پخوانی مرکز. له هغه چې په وروستي ځل د سویډن پاوز دې ځای ته کوم اهمیت ورکړ ډېر وخت تیریږي، خو تیر کال حکومت وویل چې بیرته به ګوتلند ته سرتیری لیږي. یو کوچنی فعال ټولی به بالاخر دلته دیروي چې روسیې ته ووایي چې سویډن به دا ځای بې دفاع نه پرېږدي. I was raised here as a lieutenant and captain and major. لومړی ډګرمن وم، تورن او بیا جګړن شوم. شل کاله مې دلته سرتیری روزل او مهمات مې ساتل. دا به هغه پخوانی وخت بیا راکړي. لس کاله بیخي ملکی وم او اوس بیرته پوست ته ځو. ډیر نیکمرغه یم. Go back to the army again and I'm very lucky for that. ټانکونه تیار دي خو کارکونکي اعلان دی را رسیدلی. سویډن وایي د وړو کې پاوز ته په اسانۍ نور ځواک ور زیاتېدای شي، خو دا یو سمبولیک کار هم دی. موږ باید یقیني کړو چې پاوز مو پیاوړی دی او کولی شي یو پیل وکړي، او داسې یو پیغام ولیږو چې که نږدې راغلی خوږیږی به. ګوتلند فکر کاوه چې کلابندې ورځې یې تېرې شوي، خو روسیه تېرو وختونو ته ستنه شوه. هیڅوک د یرغل تمه نه کوي، خو بالتیک د ورځو کې هیښ دی. سویډن نه غواړي بېغور ووسي. دوه تنه اویغور توکمه کسان تایلند کې په یو پوځي محکمه کې څرګند شوي او د بانکاک په یو معبد د برید پړه نه ده منلې. د تیر اګست په دې برید کې شل کسان وژل شوي او څه د پاسه سل نور ټپیان شوي وو. تورن کسان چې د چین له شینجانګ دي وایي پولیسو په زوره د پړې منلو ته اړایستلي وو. هیڅ ډلې هم نه دي ویلي چې دا برید د دوی کړی وي. د امریکا او کیوبا چارواکي به نن وروسته د هوانا کې یو تړون لاسلیک کوي چې له مخې به په تیرو څه د پاسه 500 کلونو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د لومړي ځل لپاره سوداګریزې الوتنې پیلېږي. په تیل شوې د الوتنې د کال تر پایه پیل شي. او د دې اونۍ ستاسې غږ پروګرام کې چې پنځشنبه خپرېږي، پر دې خبرې کوو چې واده په خپله خوښه که د مور او پلار په خوښه غوره دی. بی بی سی پښتو پر فیسبوک او ټویټر پانو هم خپل نظرونه راته پریښودل شي. له دې سره په تړاو د خپل کور کلی عکسونه هم د بی بی سی پښتو پانې او یا هم د بی بی سی پر پښتو برېښنالیک رالیږلی شي. د بی بی سی نړۍ دا وخت خپرونه ګورئ. اوس هم د یو څو لنډو خبرونو ټولګه چې اسماعیل میاخیل چمتو کړي. پر ورېښم لارې چې چین او ایران سره نښلوي، لومړنی اورګاډی له 14 ورځو او نږدې 10,000 کیلومتر مزل وروسته تهران ته ورسید. دغه سفر له بحري سفر نه 1.5 ورځې کم وخت نیولی دی. ایراني چارواکي وایي اصلي موخه اروپا ته د دې لارې غځول دی. زرګونه فلیپیني زده کوونکو، استادانو او نورو کارکوونکو د ښځو پر ضد تاوتریخوالي ته د پای ټکی ایښودو په نړیوال کمپاین کې چې یو بلون رایز نومیږي برخه واخیستله. اوس هم د لوبو او سپورت خبرونه. د جنوبي آسیا 12مې دورې لوبې نن د هند په آسام کې پای ته رسیږي. د تو هیوادونو او 23 بیلابیلو سیالیو په دغو لوبو کې کوربه هیواد برلاسی دی. هند 1,000 سرو زرو مډالونو په ګټلو لومړی مقام خپل کړی دی. سریلانکا او پاکستان بیا په پرله پسې توګه پر دویم او دریم دریز کې دي. افغانستان د 2 سرو زرو او ټولټال 15 مډالونو په خپلولو څلورم ځای کې دی. فوټبال کې به د چلسی کپتان جان تیری د ټپونو له امله چې د نیوکاسل پر وړاندې لوبه کې ورپېښ شوي، د اروپا اتلانو لیګ 1400 لوبډلو پړاو کې د پاریس سان جرمان پر وړاندې د دوه اړخیزې سیالۍ لومړۍ لوبه کې نه وي. داسې ښکاري چې دی به د یکشنبې په ورځ د مانچستر سیټي پر وړاندې د اف ای کپ سیالۍ کې هم له ګډون نه بې برخې وي. د اروپا اتلانو لیګ د نن شپې نورو لوبو کې د روسیې اتل زینت سینټ پیټرسبرګ پرتګال ته ځي چې په استادیو دالوس کې به د بینفیکا پر وړاندې لوبیږي. د برازیل ساو پاولو کې یوې فدرالي محکمې حکم ورکړی چې د 500 میلیونو ډالرو په ارزښت د برازیلي فوټبال لوبغاړي نیمار شتمنۍ کنګل کړي. د شتمنیو کې یوه بیړۍ، د سپرلۍ یوه الوتکه او یو شمیر نور ملکیتونه شامل دي. پر نیمار له مالیې د تیښتې تور دی چې اوس له قانوني ګامونو سره مخامخ دی. د بارسلونا د ستوری د هر ډول ناسم عمل خبره ردوي. د نړۍ سیمې او افغانستان له نور خبرونو لپاره د بی بی سی پښتو نننۍ رادیو خبرونه له سپین تنی سره اوریدلی شئ.
چې د افغانستان پر وخت د ماقام پر ونیمو او دغه راز د پاکستان پر اتو بجو خبري. سرکس نندارې هند کې څه د پاسه یوه پیړۍ مخینه لري، خو اوس دا صنعت د خپل پایښت لپاره په مبارزه بوختې. د نندارچانو شمیر لوېدو پړه تر ډیره پر دې اچول کیږي چې دا ساتیری عصري وسایل له لوري سیالي ګرمه شوې او هم پر وحشي ژویو بندیز لګېدل دی. نو پوښتنه ورسره دا راپورته شوې چې هند کې د سرکس نندارې د صنعت ورځې په شمار دي که څنګه؟ د هند خارونو په سرکسونو کې سره لدې چې مسخرهګان د کتونکو د بوختولو لپاره خپل هڅې کوي، خو په دې ورستۍ کې جوړونکي فخ نه بریږي. د دې لپاره چې د نندارې پر مهال یې څوکۍ تشوي، دا د دوی ګټه وټه زیانمنوي. هند کې د سرکس یو له تر ټولو پخوانی تنظیمونکی چې د 15 لسیزو لپاره یې سرکسونه جوړ کړي وایي دې کار ته ادامه ورکول په رښتیا چې ډېره هڅه او خوځښت غواړي. پہلے تو ایک دن پہلے دو دن پہلے پبلک تر دے وڑان دے بخلق دوا ور از مخ کے پکتاروں کے درے دل چے ٹکٹ واخلی ہغه محل غختنا ڈیرا لواروا خو اس خلق سوداگری زو مرکزونو یا سینما تا تر د سرکس لیدلو لومی تو ورکوی د کتون کو د شمیر لگی دل د دې عمل شوی چې جوړون کی د نندارو شمیر کم کړي. اټکل کیږي چې د 1990 مې زیګ دیز لسیز تر پایا هند کې د سرکس جوړونکو 300 شرکتونو فعالیت درلود، خو اوس یوازې 10 شرکتونه پاتې دي. یو لامل یې ښایي د سرکس د ترسره کېدو څرنګوالی هم وي. دا میرمن وایي کله چې موږ ماشومانو سرکس ته به د حیواناتو د لیدلو لپاره تللو، تر هنري نندارو یې ډېر همدا اصلي جذابیت و. د نندارو د هیجانی کولو لپاره د سرکس جوړونکو شرکتونه بهرنی لوبغاړي په کار ګماري. پګار میرا 5000 دی راځي. دا کار د هندي لوبغاړو ارزښت او دوی ته د کار شونتیا کموي. د سرکس چختنان وایي لا تر اوسه هم د دې وخت نه دی چې ننداره ودروي او سرکس بیخي وتړي، خو د هند سرکسونه باید د خپل نندارو ډګر د اوسنیو پښتونکو لوبو او غوښتنو جوګ کړي. او چې خبرونه مو پای ته ورنږدې شوې ده، نو راځي د واورو سیمو ته ورشو چې ښایي د پښوی لپاره د ستوګنې طبیعي ځای نوي. خو دغه پښای چې یس پر نومیږي د ناروې هډمارک خپل ټاټوبي کې اوسیږي او اوس مهال په سیمه کې ډیر مشهور شوی دی. د سکی سفرونو ترڅنګ دغه پښای لغره خاطس هم خوند اخلي. ځینې لا فکر کوي چې د پښای تر ډیره د سپی چلن غوره کړی دی. دا خبری خبرونه مو همدل ته پای ترسي، خو کومونه وی کتلې او غوړ بیا وګوري د څلور ساعتونو لپاره زمنګ پر پانه مونډل شي bbcpashto.com. هلته پر دې سربېره نورې ځنګړې مرکه د مهمو پیښو انځورونه او نور روزنی او کورنی خبرونه لیدلای لوستلای او اوریدلای شي. خبرونه مو همدل ته پای ترسي. هر څه چې وی لوي سختن مو مال خښ پخ.